دا ورو سوال کړی دی چې په سفر کې د فرض منځونو سره سنت کولی شم او که نه؟ الجواب نږدې ورځو کې موږ په دې مسله باندې تفصیل بیان کړو. په کوم کتاب کې؟ مشکات په کتاب کې. خو بیا به بیان کړو چې ورو تپوس کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې هغه به په سفر کې سنت نه کول، نه د فرض منځنه مخکې او نه د فرض منځنه وروسته. پای کې هغه مشهور حدیث و د عبدالله بن عمر چې هغه کله وی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملګرتیا کړې ده، فلم یزید علی رکعتین، دوه رکعتونه زیات لمونځ مې نه کړ حتی قبضه الله، تر دې چې وفات شو. بیا وی د ابوبکر صدیق دغه طریقه وه، بیا د عمر بن خطاب دغه طریقه وه، بیا د عثمان بن عفان هم دغه طریقه وه د خلافت په اوله کې رضی الله عنه. او دا روایت په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. د دې نه ثابت شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سنت نه کول. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هر د سنتو اهتمام کړی دی او د ویترو. نو حدیث کې دا راځي په سنن ابي داود کې دی، ابو هريره رضی الله عنه وی زما ملګري ما ته دا نصیحت کړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادوي چې درې خبرې به نه پرېږدي، فی سفر ولا حضر، نه په سفر کې به پرېږدي نه به په حضر کې پرېږدي. هغه څه دي؟ رکعتي الضحى، صلاة الضحى 2 رکعته، وصوم 3 أيام من الشهر، او 3 ورځې روژې نیوه هره میاشت کې، والا انام الا على وتر، او دا چې ویتر کول به وده کېږي. نو ګوره دې کې دا ویتر هم په دې کې نه راغلی چې دا زه نه پرېږدم که په سفر کې او که په حضر کې. وي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ویتر او د سحر سنت دا به په سفر کې هم کول. خو د نورو منځونو سره چې کوم سنت دي لکه ماسپښین لمونځ، ماښام، ماسخوتن، دا به یې نه کول. نفلي لمونځ انسان کولی شي، لکه یو سړی اوس په سفر په دوران کې چې اودسي وکړو، تحیة الوضو کوي یا صلاة الضحى کوي یا د شپې تهجد کوي، دا هېڅ خبر نه ده. خو د منځونو سره چې کوم سنت دي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي ثابت. والله اعلم.